الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله سيد المرسلين وخاتم النبيين أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يدخل الجنة جسد غزي بالحرام أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد محترم حاضرين شریعت مبارک هغه مسلمان ته د هر قسمه ګناه نه د بچ کیدو په باره کې سخت نه سخت وعیدات بیان کړي دي او د کرنګې ترهیب هم بیان کړي دي په دې مقصد باندې چې د الله جل جلاله امر دی وزرو ظاهر الاسم وباطنه اے مؤمنانو تاسو ښکاره ګناه پرېږدی او پټه ګناه پرېږدی دا د الله جل جلاله د طرف نه امر دی او هر مؤمن ته دی کافر ته د دې مسلې حکم نه دی کافر خو د سره په قرآن باندې ایمان نه لري او د کرنګې نه د الله د ذات د وحدانیت قائل دی او نه د نبی علیه السلام د رسالت قائل دی مؤمنان چې قرآن باندې عمل لري احادیث و مبارکو باندې عمل لري نبی علیه السلام د خپل پیغمبر وی هغې د الله پاک ارشاد فرمی وزرو ظاهر الاسم و باطنا تاسو هر قسمه ګناه پرېږدی او دا کرنګې ښکارم پرېږدی پټم پرېږدی چې کوم ښکاره ګناهونه دي شریعت د هغې نه منع کړی ده هغه هم به کوې او پټه باندې ځان له چې انسان کوي او شریعت هغې ته بیا هم ګناه وایي الله جل جلاله فرمایي دا هم به کوې دا د اسلام شعار دی نښه ده چې مؤمن به د هر قسمه ګناه نه ځان ساتي او حدیث مبارک کې راځي وي کله چې یو مسلمان سړی ګناه وکړي کافر نه
مسلمان سړی چې کله ګناه وکړي یا ښکارا یا پټه وایي د ده په دې زړه باندې یو تور ټاکې ولېږي حتی کې چې کله بیا بله ګناه وکړي بل تور ټاکې پرې ولېږي حتی کې بیا بله وکړي بل تور دغه رنګې ټاکې پرې لګي لګي د قرآن مجید کې یو آیت دی الله پاک هغې ته اشاره کړې ده بیا دومره د اړې تک تور شي د ګناهونو د سپېرتو په وجه باندې چې کله بل ران علی قلوبهم ما کانوا یکسبون دې اړه کې بیا خیر طرف ته وي رغبت پاتې نه نیک مجلس کې هغه ته بیا توفیق نه ملاویږي نیکې خبرې اورېدو ته هغه بیا بالکل نه تیار دا د دې خبرې علامه ده چې د اړې د ګناهونو د سپېرتو په وجه باندې تک تور شوی دی کوم آیتونه مبارک چې ما تلاوت کړه دا الله پاک دې ځای کې مونږ تاسو ته دا نن سبا چې څونه په ظلم باندې ګویا کې خلک د یو بل نه مال اخلي او څونه په خرابې طریقې باندې جیب ته مال رارسوي الله جل جلاله په دې آیت کې دا پابندي لګوي په مؤمنانو باندې اے ایمان والو لا تأکلوا اموالکم بینکم بالباطل ایمان والو تاسو خپل منځ کې د یو بل مال مه خورئ په باطلې طریقې سره باطلې طریقې کې ظلم هم دی چې یو سړی ته کرنګې ظالم وګرځېد او بل مظلوم نه اسی به سامان واغسته لکه دا نن سبا چې کومه کاتې روانې دي دا ځای الله یادي لا تأکلوا اموالکم بینکم بالباطل تاسو د یو بل نه دا مال په ظلم باندې مه خورئ په باطلې طریقې باندې مه خورئ دا کرنګې د جوارې په صورت کې دا هم دې آیت کې داخل دی باطلې طریقې نه قرآن کې الله پاک هغې ته حرام ویلې ده دا کرنګې د رشوت په ذریعې باندې مال اغستل چې دا کار به دې ګویې کې دا طریقې سره وشي دا هم دې آیت کې داخل دی دا کرنګې چا سره خیانت چا سره دوکه د چا نه غلا کول دا کرنګې د چا نه مال په زور باندې اغستل ډېرې زیاتې خبرې په دې آیت کې داخل دي دا آیت چونکې مدینې منورې کې نازل دی د یهودو علماو به دا کار کولو چې دا کرنګې ظالمتوب طرف ته روان شوي وو علما ړومبې خو دا کرنګې عوامو کې دا رواج ډېر زیات و نو بیا د ګناه دومره استرې چې څوک د هغې نه منع کول نه کوي امر بالمعروف او نهی عن المنکر نه کوي د هغې هغه سپېرتوب ته کرنګې ټرانسفر کېږي دیندارو ته هم بیا لړ شي لکه د بني اسرائیلو مبارک الله پاک دغه کلمات ویلې دي چې دیندارو خلکو بیا اخر کې خپله ذمه داري پرېښوده بیا حتی کې عذاب چې کله راغی هغې پکې مبتلا وو نو الله پاک دلته کې دا خبره کوي د یهود علما ولومبې منه منع کوله لیکن چې علاقه کې د رشوت ته رواج ډېر عام ملو شو نو بیا حتی کې علما پکې په خپله مولوي شو دا د امر بالمعروف او نهی عن المنکر د نه کولو بیا نقصان دی چې انسان د نیکې دعوت نه چلی دی بیا په خپله هغې ګناه کې مبتلا کېږي او کله چې انسان د ګناه نه منع کول نه کوي نو شیطان د کرنګې دی په مزه مزه هغې عمل ته راخي یو د علاقې د خلکو هغه سپېرتوب هم ډېر زیات دی او بل دا ده چې څوک منع کول نه کوي دی په خپله هغې کې مبتلا شي نو الله پاک دلته کې دا خبره کړې ده لا تأکلوا اموالکم بینکم بالباطل اے ایمان والو تاسو د خپل منځ کې د یو بل مال په باطلې طریقې باندې مه خورئ وتدلوا بها الى الحكام مدینې منورې کې دا تر دې وو چې خلکو به حاکمانو له پیسې ورکړي چې سل زما په باره کې داسې فیصله وکړه چې دا کم کس سره ظلم شوی دی چې د سره نور هم ظلم وشي لکه نن سبا هم دا رواج روان مظلوم غریب ته کرنګې بس په جون کې ډېر زیات خفګان د لاسه وفات شي ظالم هغه رنګې مزې کوي عظیم ظلم کړی دی د الله د شریعت نه خلاف دی لیکن دې خو بیا دا کرنګې رشوتونه ورکوي حکومت نشته دی ګویا کې د قرآن او حدیث ته خبرداري نشته دی یا کشته دی ګویا کې دومره مونږ ځان د قرآن او شریعت نه خلاف ګرځول دي چې هغې پیسو ته تیار یو مګر د الله فیصلې اورېدو ته نه یو تیار وتدلوا بها الى الحكام او د دې باطلې خبرې په ذریعې باندې الله فرمایي تاسو بیا حاکمانو ته هغه پیسې یوځئ دا دې دپاره چې لتأکلوا فریقا من اموال الناس دا دې دپاره چې تاسو د یو فریق نه پیسې وخورئ بالاسم والعدوان په ګناه باندې په زیاتي باندې وانتم تعلمون تاسو خو پوهیږئ تاسو خو د شریعت خاوندان یې دا خبره ګورئ الله پاک مؤمن ته کړه ده قرآن درسره دی حدیث درسره دی د نبی علیه السلام جون درسره دی شریعت مبارک درسره دی د مخکاني قومونو واقعات درسره دی بیا هم تاسو خپل منځ کې د یو بل نه په ظلم باندې مال خورئ یعنی انسان ته چې وهې ته څه واقع نه د الله د عذاب د راتلو څه نشاني وته نه مونږ سره خو په زرګونو واقعات دي قرآن مجید کې احادیثو کې د هغې نه سوا دي چې داسې داسې قومونو دا ظلم کړو الله پرې څنګه عذاب راوست نو الله پاک مؤمن ته وایي تاسو خو انتم تعلمون تاسو خو پوهیږئ په دې خبرو باندې چې دا ظلم دی دا زیادې دی پلانکي قوم الله ولې رانیولو پلانکي قوم باره کې ولې الله پاک داسې فیصلې کړې وي ځکه چې ظلم یې کړو ځکه چې زیاتی یې کړو او قرآن کې هم الله پاک دا کلمات لري دي باغې دا ما چې څومره قومونه رانیولي دي
فَكُلًا أَخَذْنَا بِذَمِّ طول قومنا میں چرانی وڑی دی دامے داغی دا گناہون دا وجنا نبی آچا کہ یو گناہ آچا کہ بلا آچا کہ بلا قرآن اللہ پاک دا غزی کلمات استعمال کر دی فَكُلًا أَخَذْنَا بِذَمِّ فَمِنْهُمْ مَنْ أَرْسَلْنَا عَلَيْهِ حَاسِبًا وَمِنْهُمْ مَنْ أَخَذَتْهُ الصَّيْحَةُ وَمِنْهُمْ مَنْ خَسَفْنَا بِهِ الْأَرْضَ وَمِنْهُمْ مَنْ أَغْرَقْنَا چابر اللہ کانی را ورولی دی بچابانی چغی والی دی سو کے دل ابو کے غر کر دی اور سو کے دل آسمان ابو چھت کر دی الٹے را بغولی دی بزرگون واقعات دی نبل دکے دا کم آیت مبارک چما تلاوت کر دیکھ اللہ پاک دا انن سوا جی کم بظلم مانے خلق مال علی او بیا غجیب تا آواجی دا مال پا بچو لگئی دا مال پا بی بی لگئی دا مال چرے کسڑے پا مسجد کے مو لگی اللہ تا قبول لدے دا مال کسڑے پا دیر لوی زیرو کے مو لگی اللہ تا قبول لدے لیکن حدیث کرا دی اللہ پاک بخبل پاک ذات دے او پاک مال کب لئی او پا دی مال کے بیا خلق خیراتو نگئی پا دی مال کے بیا دی عمرو لدی پا دی کے دی بیا حج لدی او پا دی کے نکرنگی دی نور دا رمضان پا میاشو کی خیراتو نگئی دی دی علمون تبوسو کی باگیر چایا دا مال چکم بدے کے زخیر راتو نہ کوم او دا خلق حقوق میں دا کرنگ جیب پر اچول دی سوال نہ پیدا حدیث مبارک دی با کہنا لا يدخل الجنة جسد آغا بدن بچرن جنت تا داخل نشی غزی بالحرام کہ آغی بدن تربیت پا حرام مال بارے شوی دی آغی دا حرام چولی شوی دی دانن چکم آیت مبارک ما تلاوت کر دیکھ اللہ جل جلالہ دانن سبا چھ رشوت دیر زیاد عام دی ارو مسئلہ کی ارو محکمہ کی رشوت چری گی داغی نہ بغیر گوئے کہ رسلی کار نہ کی گی اور جو کہ اگر کسان انتا سے ظالمان دی چھتا چاکار داغی نہ بغیر کئی نہ مومین تا کچر داغی نہ بغیر چارہ نہیں دی بہتا حرام و ذہن ساتھی مگر مجبوری دا قیامت کے بعد اللہ پاک داغی نہ تبوس گئی دانا جی کرے ورکون کے داغی دا حلت قائل دے ورکون کی چھ مجبوری دا دے رضیا تھا داغی نہ بغیر بلا چارہ نشتا دے نیت پیدا کریں گے عقیدہ پہ بیام دا حرام ہوئی اگر چھ مجبوری دا لیکن اگر ظالمان دی باقی دا دا مال لغی دا پارا حرام دی او دا کریں گی دا پا بچو بانے لگول حرام دی دا پا بی بی بانے دا پار جائے گی او دا قیامت رز راروان دا دانن چکم آیت مبارک ما تلاوت کو مدینی منوری کے پتی بانے دیر زیاد کوئی کتا کریں گی یہود ظالمان پتی بانے عمل کرو دیتا حدیث کی گناہ کبیرہ ویلی شوی دا نچارا پتا سی مسئلہ کی مال غزدل چی دا کار دی پا ما شو دا ریتا رشوت پہ لگی گی او تا کریں گے دا مظلوم پاکے ٹول عمر ضائع شو او دا مظلوم پاکے نور ہم تا کریں گے حق تلفے کی گی دا چانا کوئی کتا کریں گے پنا جائز طریقے بانے مالا غسل چی باطل تا بیا حق ویل و حق تا بیا باطل ویل دا گناہ کبیرہ دا تمام ادیانو کی دا حرام ہوا اللہ جل جلالہ دا مدینی منوری دا یہود متعلق فرمائی اکھالون علی صحت صحت عربے کے حرام مال دوئی وی دا یہود دا جرگمار دا سے خطرناک جرگمار دی اللہ فرمائی چیدی با دخل گونا حرام پیسے خوڑے یو جرگی والد بے دو نہ بناگے بلی جرگی والد بے دو نہ بناگے یہ تا حرام مالو ہے نتی یو درہم گلی سو پیسلو کد اللہ در رضا دے پارا دوارو فریقے نہ دبا کے دو گورا دے چاہ طرف نہ ظلم دے غیت ظلم ہو آیا دے چاہ طرف نہ ظلم نہ دے غیت ظلم ہو آیا ادا سے پیسلو کا چی طورت اقبل حق با کے دے ملوش اکالون علی السحط وی تاسو پا حرام مانے گوئے کے مال ورے نو دے یہود علماء پی آخر کی اللہ پاک دے یہود علماء تا دا خبر کرے دا وَتَرَا كَسِيرًا مِّنْهُمْ يُسَارِعُونَ بِالْإِسْمِ وَالْعُدْوَانِ اشکوگم اسی بارے کہ اللہ پاک دے یہود مطالق فرمائی اے زمان نبی علیہ السلام وَتَرَا كَسِيرًا مِّنْهُمْ تب دی مدینی منورے کے تاسی خلق کوئی نہیں چی وَسَارِعُونَ بِالْإِسْمِ وَالْعُدْوَانِ گناہ تا زیادی طرح تسونہ میلان گئی وَأَقْلِهِمُ السُّحْت لَبِئْسَ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ حرام خوری تسونہ بد عمل دی چی دی گئی اللہ پاک دے یہود علماء نے گیلہ کرے وا نن اند علماء نے بڑی خبر با نے گیلہ پکار دا چدا مسئلے وی مونگنا بیانو اللہ پاک اگر کلمہ دا سے استعمال کر دی لولا ینهم الربانیون ربانی دے کی کہ علماء اگے خلق دا چدا دنیا نے کتا تعلق دے رہبانیت چوتا وی پیران صاحباں دا زمانے وی دا پیران صاحباں ولے من نہ گئی ولا احبار احبار بیا دغی علماء دا وی دا قیمتی خلق علماء ونے من نہ کہ عن قولهم الاسم والسحت لا لا باقي لك جملات اخر كده چه يهود علماء ولون بيلون بي من قولا بني اسرائيل كده ريك اسم خلقو ايش بقى في زباره باخر بار من لا باقي لك جملات بيلي بني اسرائيل كي دا داوود عليه السلام زمانه وا ريك اسم خلقو بني اسرائيل كي يو دا سي خلقو چه غي بشفا ورس خلق د گنا نه من قول مكه بي غره د پیغمبرانو مو ته خبري ادي دي چې الله عذاب برش دا دوی مدا سي دلوا چی دیو ملومبی دا کرنگی خلق گناہ نمانا کول
دا دری مدا سیڑا وا چھدی مکمل گناہ کے مبتلاو دا دوے مدل جوا دی بکل منکول او کل بینا منکول حتی کہ چاخیر کے ستڑی شو ردی بیا دی خلق زرناس تفاس تا شروع گنا خدا لو مندل جوا دی با ہمیشہ لاکار گو چھ امر بالمعروف و نہی عن المنکر حتی کہ دا اللہ عذاب چکل راغی پا بنی اسرائیل بانی دا خنزیران و دا شادوگان و پا شکل کی تاسو کینو کہ دا کسان او دا کسان دوارا پا کی بیا مبتلاش دا اول اخبر ذمہ داری پر یہ بودا نبی علیہ السلام صحابو دوی تاسو بخبر ذمہ داری چرم نبرے دے ظالم با دا ظلم نپا زور منا گوے او حق طرف تے راولے دا خبرو پا ذریع بانے دا بیان پا ذریع بانے اگا کورتا دا وطلو پا ذریع بانے چمکا واسطا دا گناہ دمرو نہ ہو سکتے چکی دی جی پا دی علاقہ بانے دا اللہ پاک خبگان رش وی پا زور بانے منا گوے او حق طرف تے راہ کڑے راولے دل لگے اللہ پاک چکر دے ہودو جرگمار دا کار شوروکو یو فریق نہ پیسے بل نہ پیسے غلطی پیسے نہیں شروع کرے اللہ جل جلالہ دا علماء نبی اگلے گئی علماء چھے کہتے چھے بھئی بدے گھوڑے لوے خیر دے نعوذ باللہ بلا پیسے ملاوی گی نہ وہ کارسان دے یو فریق نہ پیسے والا بل نہ والا کور کے کینو خورے نا کم دے گرس تا وہ درہم گڑے مکرش بھی حقا پیسے لوگا نا پیسے تو وہ لے لے اللہ پاک دے یہود علماء بارے کی بھی آپ بنوائی چھے اللہ پاک دے یہود علماء بارے بھی اللہ عرب پہلے دے یا ایوہ الذین آمنو مونتا اللہ پاک داغی ہوا کہ بیاش مگم اسی بارے کے بیان اگرا یا ایوہ الذین آمنو اے ایمان والو مونتا اللہ ہوئی ان کثیر من الاحبار والرہبان وی تاسو بود یہود پا علماء کے بیا دیر جرکمار موینے داغی راہبان موینے داغی اگر بیکار علماء موینے لیاکلون اموال الناس بالاسم اللہ پاک اکا کلمات بیارو لے گئے چھے دے یہود علماء بیا زیبہ داری پری غولا بیا اغیم دے خلقوں نا پا غلط طریقے بانے مال غولا ما دا تاوی تا علاقے دا گناہ دا گرنگی نوسدی چھے دا گرنگی پٹولا علاقے بانے بیا خوری لیا اکلون اموال الناس بالباطل دے یہود علماء بیا دا کر شروع کو چھے دا خلقوں نا بے پا باطلی طریقے بانے مال غولا وی سدون عن سبیل اللہ تم را ظلم تلالا تم را زیادی تلالا چھے دے یہود علماء بیا خلق دا اللہ دا دن نمنا کن دے یہود علماء اکا علماء صرف غلاری دی خلقو تا صفت ای دے یہود علماء بی عوام تا بی وی دا نبی علیہ السلام پہا کا پیغمبر ندے تورات بانے غیب پوئی دا عوام بس پوئی دا دا گو رہے پہا کا پیغمبر ندے دا تی جی ہوئی چی ما دا قرآن نازی دی گی دا دے اسے لگی آدے دا دا غیب اگر پہچان دے اللہ قرآن کی ذکر کردے چی کم علماء تا کرنگے یعنی حق پٹی کوئی کہتے آئیت کے داخل نہیں حق خبر آر چکے گول نبی علیہ السلام و نصیت کردے ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ کل الحق ولو کان مر ابو ذر حق خبر کوا اگر کہ بچا بانے ترخی لگی تو دے یہود علماء بھی ادا کر شروع کو چیزا خلقوں نے پا باطلی طریقی بانے مالم خوڑو ویسدون عن سبیل اللہ او بے بے اخپل یہود یہودیان دا اللہ دا دین دا منا کول اللہ جل جلالو پا دے آیدون کی بیا دے یہود علماء تا ظالمان ویلی دی دا غی جرکمارو تے ظالمان ویلی دی دا غی پیسے لکون خلقو تے ظالمان ویلی دی ننم دی آیت کی منگا داخلی دی شو اللہ دینے کی کہ جرگمار دا کرنگے چا سیٹ گئی جرگمار دا کرنگے چا دمخ کے نیخ پر زال لپا کی پیدئی او دا کرنگے علماء دا کرنگے پیسر کون غلق چا غیت ججانوی غیتا اٹول پا دی آیت کے داخل لی نا اللہ پاک تعالی پیسر اختیار درگو اللہ دیوی نہیں باگئی دا طرفداری ہونے کی ازان دا کرنگے ظلم تا نسے نو دی آیت کے رشوت دی اللہ پاک دے یہود علماء بارکی ہوئی وی دے یہود علماء بیا رشوتوں آغستن شروع کرو یو فریق نم رشوت بل فریق نم رشوت ویسدون عن سبیل اللہ حتی کہ چل اللہ پاک بدی علماء بانے بیا لعنت رو لے گا قرآن کے تاس ویلے وشبہ کے مسیح بارے گئے دے یہود علماء تا اللہ پاک بدترین غلق ہوئے دی داولی حق پٹ کر دا حق خاوندانو او دا کرنگے دا علاقے دا گناہون دا سپیرتو پہنچ بانے دے یہود ملگرتے اختیار کا دخبل کلیوالو حتی کہ چل گناہ کے مبتلش چرم اللہ پاک دا غی تعریف نرے گڑے دے یہود علماء اللہ پاک بدی الفاظ تعریف کر دے چل دا ظالمان دی دا خلق دا اللہ دا دین نہ مانے گئے دی آیتونو کہ اللہ پاک امت محمدی علیہ السلام تھا اور منگا تاسد اللہ پاک نبی علیہ السلام را لے گرے نبی علیہ السلام منگا تاسد خبر کردہ طول تے کردہ علماء تیم کردہ عوام تیم کردہ من را آمین کو من کرن وی تاسد کہ ہر مسلمان چی ہونا روا کاروی نی اگر تاسد پا کور کے دے کپا محلہ کے دے کپا کلی کے دے کپا مسجد کے دے کپا حجرہ کے دے کپا بازار کے دے نبی علیہ السلام فرمائی من را آمین کو من کو کے طول داخل ہیو من را آمین کو من کرن چاہے بتا سو کہ ہر یو کس پہ گناہ عمل بانی ولی دو فل یغیر ہو بیدی ہی ورش آغا غلا سونی ما نبی علیہ السلام دا تعریف ساسا غن بکڑ دے زمان دا تعریف استازم دا تعریف دے زان بنا غلی گو ای سو گم چانا سر نشی والے حق خبر آر دے کے گوے نشد اللہ مدد بیدر سرا دا گوے زمان گو استازو فریضہ دا
نبی علیہ السلام فرمائی من را آمین کو من کرن فلیغیرہ بیدہی تکرنگی مالا کے وادر آئے اگیتا وینا پکار دا بھئی جاتا آپ سو کہے ناوری کوئی کہتا خراب آوازونو پورتا کہے نا اللہ رحمت ولی بند ہوئے خو صفا خبر کہے چری چلم یری گئے ما نا خراب آوازونو چنی منی بیشک ندی منی تاقبل زیمہ داری ادا گلا قیامت نظر آنوانا دا تکرنگی دین علاوہ بازار دے محلہ دا کل دے باگے دا الفاظ بھی اقبل زیمہ داری ادا کول من را آمین کو من کرن فلیغیرہ بیدہ دا دیہود علماء دا کار پرگو اللہ پہ لعنت را لے گئے دیہود علماء پہ اخبل خلق دا گناہ نہ منا کول ذات سو واقعات واقع دا ورد دی صورت نور کے چہ دا زنا متعلق حکم پہ تورات کے شتے دے لیکن دیہود علماء چہ دا شپی نو کتا چہ دمرا دمرا پیسے ملاوی گی آل آگا ٹیم کے دراہم و دنانی رستے مارے دا سونے و دا چاندے سکی وے نو ماندار خلق برا لے یہود علماء تا بے دورا پیسے ورگڑے اگیوتا یہ مگل چل رازی سال لبچے امران دا وہ علماء تا گوری لگا سنگ کی تاسو پا مونگ بانے اعتماد دے باگیا دا مونگ یہ خبروں کو تاسو بایر کی دیشی شریعتی اگر تاسو پا کسا کول نشے اس کو کار ما خراب کری اگر ما خراب کری اگر پیسلہ ما خراب کری زلن میں اخرت تباگا چاہ دا ہو جے نا تک رنگی دا خلقو لگا پا علمو اعتمادی نا خلق حیرانو باگیا دا چی دا سنگ علمو دی دے یہود علمو تک رنگی دا کار شروع گا چی مالدار لبے دا کرنگی سزا نو ورگولا اور غریب پیدا کرنگی غلبے سزا ورگولا اللہ پہ لعنت را لے گا دے نبی علیہ السلام فرمائی من را آمین کو من کرن فل یغیرہ بیدہ دا چاچے سود پا گناہ بانی اولی دا ہر کسی پا گناہ اولی دا کہتے نا مشر دے کہتے نا کشر دے کڑی رم تعلیم آپ ترے و کڑی رم غیر تعلیم آپ ترے پا اللہ سو دے باقی دا غمان کی شدہ کار ناروا دے زمان نبی علیہ السلام زمان تعریف پتی الفاظو کردے البتا کل کلا دا انسان دا اللہ سو طاقت نرس کل کلا کس تم رتیزی سڑی یری کی سلمات سونو وی ایک دام را مانو نگی یا دون زمان مشر دی او زد دوم را داغا نا کشریم چی گوئی که گیدی شی مات سووی انسان تخپل زان پتہ لگی یا دوم را پالاکا کی اگر دا سی تیز انسان دی چی گیدی شی زمان خلاف سے ایک دام ہوگی بیان نبی علیہ السلام تاف ساسان اگر نبی علیہ السلام برمی دا چاک دلاسو طاقت نرسی فا اللہ میست دی دا چاکو دلاسو دا بندولو طاقت نرسی نا پا بیلے سالی سو را سان تعریف فا اللہ میست دی پا بیلے سالی رنبی پلاس پرگا لیکن چې پلاس نه منه کېدو یا ستا طاقت نه رسېده نو کم از کم زبان چېرته تللې نه دی او زما خپل سوچداري هېڅوک هم چانه سر نشي والی په دې به البته البته هغه ته غل اخلاقي شکست ورکوم هغې ده چې ګویه کې واقعي دا کار مې غلط دی مالی والا بېخبر دي استاد یې بېخبر دي مؤمنان بېخبر دي دا به هغې ته اخلاقي شکست دی په بلسان دی دا د علمو ذمهداري ده دا لاس باندې منه کول د حکومت ذمهداري ده چې هغې ته څوک څه نشي ویلی دا زبان معنی دا علماء تشریح دا ذکر اللہ دا دا علماء زیمہ داری دا علماء با دک کرنگے دا بیان پا صورت کی دک کرنگے ترجمی پا صورت کی دک کرنگے دا جمعی پا صورت کی کل چاہید دا بیان موقع دا کوئی کتا سی الفاظ ویل چی دا کار ناروا دے دا دا شریعت نا خلاف دے دا اللہ دا حکم نا خلاف دے دا اللہ دا پیغمبر طریقی نا خلاف دے بیان نبی علیہ السلام دیر آسان اکڑا دیر تک دسی مشتا چی پا زبانم نشی ویلی باقی دا بیان تم را آسان اکڑا نبی علیہ السلام فیل لمیست دے دچاکه د لاس طاقت نه رسی دچاکه د خلی طاقت نه رسی نبی علیہ السلام فرمایي فبقلبه تاسو لکه بیا غسر بو غوسه ده دشمنی نه بوز ځان به کله کله غلګا غم قادر په تاسو حضور زمو وردا دا شریعت ته ګوره ابا پوی شي بای دا پلان کې چې زما ته بوز نه رانه ابا پوی شي بای ما کو ته ستلو رانه ابا پوی شي باګه سلام کلام را سره پرغه دي دا ولي هغه ته اخلاقی شګه په خپل ملوشي چې بای دا رسمي وعده مې کړو او دا کار دا جوړ خراب دي آئندہ باغ اختیار گئی نہ گور پیغمبر علیہ السلام وینا نہ مشکا شریف روایت تھی اور بسی نبی علیہ السلام فرمائی سو کے چپڑا کے بد نہ گڑی ڈیر خطرناک خبر ہے گڑا فیل لم یستدی پبکل میں وی وذالک اضعف الایمان دا تو لگا کمزور ایمان دے دین لگا بد ایمان درج نہیں اس سے کلا کلا وے ما زما خپل سوچ دار ہے تاسو کی دیشی خبر کے زمان رشتنی ہے جنا زویم کی سڑی گنام کی ود عمل کرے غسر پکلا مبتلا نے تکل زما ڈری ریگی چې دین هغه خو پیغمبر علیه السلام د ایمان درجه یاده کړې نه ده نو معلومیږي دا کس د دې خبرې نه ګاډوهلم دی خطرناک خبر نن الله دې معافي وکړي یو کس چې ګناه کوي بل ولا کوی کې کور ورګي بل ولا پیسې هم ورګي بل ولا کوی کټونه هم ورګي بل ولا کوی کې دا کرګي نور هم ډاډ ګیرنه ورګي دا ډېر خطرناک خبر په کار خدای چې دا ګناه نه مال کړې تا ولا کور څنګه وزګارګ تا ولا پیسې څنګه قرض ورګړې تا ته پیغمبر سوې نه کړې وا دې خبر باندې ځان پوهوي دا ګوره شریعت دی پدریو خبرو کې یو کار خامخا بګاری ارچا چې کوم طاقت رسېده ما د دوی بن اسرائیل دا کار نه کو الله پاک بیا الله پاک د خنزیران جوړو الله پاک د شادوغان دا ولي
داغی بن اسرائیلو داغی گناونو خلقو اثراتو مو چی علماء اندلا ناگیر کرد علماء بی آخر که خبر زیمداری پر گونا رضل لکه داده خبر خیال ساتل نبی علیہ السلام در روایت دی لکه دی آیتونو که ما دا خبرو گلا وَلَا تَاكُلُوا أَمْوَالَكُمْ بَيْنَكُمْ بِالْبَاطِلِ نن با باطل طریقی بانے نمال دا گتلو طریقی دی دا سلی دی و عالم سرکی دی دا سړی دی او مفتی صاحب سرګینی چې ما دا د رشوت په صورت کې دا پیسې واغستې آیا یا جج ما یا پلانګې ما یا پلانګې ما آیا دا زما د لپاره حلال دي ګرلی دا یې په علما خامخا راړی وته ماګې ده ما د جواری په صورت کې دا پیسې پیدا کړې آیا دا زما د لپاره حلال دي کنه ما په ظلم پیسې واغستې ما په زیاتی پیسې واغستې ما په دوکه پیسې واغستې ما په دروغ پیسې واغستې دا غونډې په دې کې راغلي دي نبی علیه السلام د روایت دی ویلا لعن الله الراشی والمرتشی فی الحکم لعنت را لګري د الله پاک پاک خلکو باندې څوک چې رشوت ورکوي یا څوک چې رشوت اري د عمر دغه زمانه وه امیر المؤمنین دی کله چې حکومت یې راغی نو هغه ته پته نه وه چې بوی داسې خلک هم دنیا کې شته چې فیصلې به کوي او تاله به دغه رنګې خوراکونه کوي حالانکه د کس باندې ډزو دغه رنګې انسه مسله پې نه وه راغلې عمر سره ډېر محبت و صحابي دی نو هغه دا پېتر مانده وډېر زیات مدینې منورې کله به چې کول کې د کرنګي ایماندار خلکو اوه به لال ګ یو په تون می خامغه عمر زهول را لګ چې ته دومره یو پاک انسانې چې کوم اس کم تا د زموږ تر په یو قسم هدیه را ایس قسمه پیسې له پیلانه ولا غلې ډیر زماني پور د کرنګي چې کله به خوشاله کې زو غلال ګ دا غې نه به په تون را کېټ ګ او دا به امیر المؤمنین تر ولې ګ ډیر زماني پورې اتفاقی کله کې کیږي داسې اتفاقی ورځ په هغه باندې داسې حادثه رااله جګړه رااله مدینه منوره کې نو دی خوشاله چې زاس کې هغه ما پتون لګره دې ډېر پیری می لګره الان کې دې نمک کې بچره سپه زر نه ولاغره او خامخا ما بیر مومنین زما مبارک پیسې لګي الله دې نګي سوال نه پیدا کی او پاک صحابه دي نو دی ولګي خوشاله او اکاس په پیغام ورولې ګو وینرشا رازا چې سال امیر المؤمنین پیسې لوګي او ته بالکل لفظ مونږ امیر دې باګه نه لیکن کوئی پناه کوي وای نه پناه کوي نه رازا دې پناه کو دا چا چې پتون را لګو ته مخ کې نه بیرانې ګو مخینه پیسې پیدا کرنګې یعنی جنگ جګړه نو راغلې اته نو کې کرل دی بل کوم چې زما په بارے کې به پیسې لګې چې کله راغی دوان رالو نو داسې الفاظ یو چې داغه الفاظ لا غته پته ولګي ګور او په خپل کې باګه نه الفاظ نو پته لګي نو دوه خبره شو وګړه وې داسې پیسې لوګا او داسې کوئی کې لکه داسې زما طرفداري وګا لکه څنګه چې ما روزانه په دې خپل خو کې ساتي طرفداري کړه خو دې الفاظ باندې غو پوهېش داسې وی طرفداري وګا سن چې ما په دې کور کې لومړې ته کرنګ یو باندې چاړه راخلی و لومړې یې ستا طرفداري کړې و اوه عمر سے پوه شو په خلک دی واګه د صحابه دي او بیا د الله د پیغمبر مبارک صحابي دي پیغمبر علی السلام سر مبارک دي ډوره په یاد ده دای کې باګه ده وي ما ته مسله بیان کړي او چې مسله بیان کړه په خلک دی پوهیږي باګه ده اګ کټه باندې کوي کې ته خلاف فیصله وکړه وي ته بالکل پناه غي دې ته فیصله ویل کیږي او بیا دا کرنګ دې پیغمبر په زمانه کې یو صحابي دی نبی علیہ السلام یو علاقې ته لګلو ویل شدا غې علاقې نه زکات راغونګه هغه زمانه کې خلکو د ګډو کاروبارو د اوخانو کاروبارو سروي ډیر زیاتو صحابو سره عاملان ته کرنګ مقرر کړو یو صحابي یو علاقې ته ولېګ هغه صحابي چې کله راغې نو هغه سره د کرنګ د اوخانو پیسې وي زکات پیسې وي وسره نو هغه بیل ته لګوي او لاسو کې وسره بیل پیسې وي هغه زمانه کې سکی وي نبی علیہ السلام وی دا پیسې د زکات دی او دې په کمال راغلې نبی اسلام دې زیات غوسه شي وای دې نه غست وی صبر وکړه راغه ممبر رسول باندې کې ناست او خو دې وی پای کې د الله تعریف پای کې د کرنګ د خپل ځان د رسالت خبري او غو خو دې وی او به دا کلمات وی نو می وانه غست چې هغه ته پکې سبق ملو شو تا په خلکو باندې څه شي وی دي چې زه دې کرنګ د زکات را غوندول په صورت کې ولېګم او بیا راشي بیا وی چې دا پکې مال ته خپل او دا پکې زکات دی دا سړی د کور کې ولې نه کینی زه دې بیا د نار تو وګورم چې دا خلک کوته ته خپل ولېږي سمانا په دې کې بس چلی کنا طالب کې دي چې پوره زکات دي درګلې طالب کې دي چې زکات کې کرنګ او د مال دي درګلې به سخت الفاظ وي او بیا وی سوچ چې پتا سي مسلو کې پیسې لي وې دې ته رشوت ملګي دې دې کور کې کینی لکه نن سبا چې دا کرنګ خلک دې خلک ول ماګه ته ډوډۍ غانې گئی دا بچا چې پیسې لې گئی پتہ کې ډوډۍ کې خو کمالي کرا محبوب نبی کریم اسلام یو بیردا کلمات مو وي لعن الله الاكل والمطعم الرشوه دا رشوت په باغ کې دا چې ډوډۍ خورل چې بیا بتا باندې دا ډوډۍ په ذریعہ باندې پیسې لګې شته نن سبا چې خلک وې دا چا چې خوراکو کو بدی باب کې چې ته پته و چې دا ډوډۍ دا رشوت تا دا چاچه ولکل دا دغه باندې یاد کړو دا سوګه چې فری او چاچه ولکل دا محبوب نبی کریم اسلام فرمایي لعن الله او
پدې دوار فرقو باندې الله پاک لعنت راوړيږي تک د دې ډوړې بدري باندې با ناغي مظلوم دا مظلومیت نور سي وش نو موږ دا رواج ترې باګل چې درېمګړې الله پاک څنګه څنګه زمو ګرنګلم یا ما باندې چا اعتماد وکړو یا تاسو څنګه څنګه بازار کې وخت تیروي به ته به ما په سره کې اجي سي ابلانګي سي وو خیال کې ورته خبرو ډېر احتیاط کوي ځان لومبي 100% خبردار اګي چا به خبر ډایرک عمل مې کوي لومبي یو بری کوم خلک ووري بل موري او بیا به اختیار راګي هیڅ خبره باندې کوي حق په سره پکاري دا د الله پاک مدد بي در سره ما درته وي د يهود علما باندې تکر بیا وګور لعنت الله پاک را لګي دي عمر جو چې کله امیر المؤمنین جو مدینه منوره کې دا په سره چې کله ولي دغه باګه دا چې د مال باګه ته پتون را لګي دي لکه ما درته وي دې نمخ کې بچري مسله نه وراغله ولیکن یو پیدا په اتفاقی رالو راضی به خامہ حالات ژوند دنیا دا مذکرنګ دې نبی انس غلط پیدا غسل چې بلانکی سره سره خدا ماډه تعلق دی یا بلانکی چې خدا ماډه خپل دی یا دا کرنګ سمو سره مخ کې تعلقات دي نه تعلقات بخپل زیری رشتہ داری بخپل زیرا او دا کرنګ عالم بخپل زیری حق خبر بگو چې مونږ چاره بده کې یری ګنا البته کې دې کې تاسو نقصان راغې مرګ شهادت دی حق خبر کې چې مرګ راغې دا مرګ شهادت دی دې ته حکمی شهادت وای حقیقی شهادت ورته نه وای لیکن حکمی شهادت ورته وای عمر روز کې دا فیصله وکړه چې به دا کس د پتون په وجه باندې بیا تاسو غلط فیصله باندې باندې کوي دا غي نه بعد بیا یو پیره دا کرنګ بیان کو او به دا کلمات وی وی بابا نے من سہت دنیا کې دو قسمه دروازې دي یعنی دو قسمه د پیسو د ګټلو ذریعہ دي چې له سہت هغه ټول مسلمان باندې حرام دي دا الفاظ باندې دوی دو قسمه د ګټلو دروازې دي چې دوانه به مسلمان باندې حرام دي اده وی یو الرشا و مہر زانیا یو رشوت اغستل رشوت والا او دا کرنګ د چا په حق کې پیسې لوګا بیا سمر ناروالا اصلې ظالم دی اصلې باطل دی تا حق تر اوست سوچو کې خبر اصلې ظالم دی تا ته ظالمیت نو ختم کو نن تقریبا چې دا خبر روان دی سمر ظلم دی سمر زیاتې دی ادا پیسې د اغې نصیب کې ګور نه دا خېټه د اور چولې قسم دې پر رب العالمین دی الله پاک سلام سي بارک وینا دا ان الذين ياكلون ام تکرنګ ویچار چې د خېټه تمال ور واچو او په ناجایز طریقې باندې وی دا د خېړې ته اور اچولې اگر چې دنیا کې بوته خوراک کاری ازمی کې نه یو ورځ را روانه ده واګه ډېر احتیاط پکاره ډېر احتیاط د مسلمان ټول ژوندۍ د احتیاط نه شریعت الحمدلله موږ تاسو سره احادیث مبارکه دي الحمدلله موږ تاسو سره تعالی په دې وی یو الروشا د چامنز کې پیسې باندې پیسې غسل چې دونه باندې کې بیا دا غره کې زو پوښتنه کوي دا کار پوښتنه نن سبا دا تقریبا روان دي واګه البته علماء پدې باندې خبر گئی چې دا جرګمان کې چرته شان شرکونه لګي هغه دغه لنګي پیسې لو شو د پیسې نه بعد هغه کورنۍ هغه کته کرانګي د خپل ته طرف نه چې د شرک نو لګولې په تور احسان دله دغه نه ته پکې زرول بیا دې دی کوئی کوشش کې چې واپس دیږي لیکن هغه په دې واپس کېدو باندې خپه کېده کته رحمت راتلا نبی هغه سل بکا دی لیکن د پیسې نه مخ کې سیده غسل دې کې پوره چالي دغه خامخا دغه طرفداری د باګه دا دی باندې عمر سه بیا پابندیو لګولا چې دا بدون دا خوراک کلو کنه بیا مدینه کې بل پاس کو وی چا د چې دغه رنګ مسله رانا یا په ما پیسې لګوي یا په صحابو باندې د پیسې نه مخ کې بچنه خوراکونه نه ورګوي د پیسې نه مخ کې بچنه کوته نه راولې د پیسې نه مخ کې بچنه د کرنګي دغه کوته نه زیرا ده دا کلمه دی وی ادرې دوی وی وی و مهر الزانیه هغه جنې چې د زنا په وجه باندې پیسې پیدا کړي وی دا په دې باندې حرام دي نن تقریبا چې دا معاشره کې ډېر زیات عام یو رواج روان دی په دې باندې دا کرانګي بیکار خلک بیکار کورونه داغي نارینه یا داغي زنانه په دې الفاظ باندې پیسې پیدا کی سوچو کې خبر نه هو سي باندې کوم تاسو یو آیت ویلو الله جل جلاله مؤمنان ته وی یا ایو الذین امنوا لا تخونوا الله والرسول مونږ ته نه یا مؤمنان وای الله سره خیانتونه کې قران شته خراب پیسې لونه کې پاګې جته حرامې پیسې وړلې دا ګوره مونږ الله وای کافر ته نه وای یا ایو الذین امنوا لا تخونوا الله و اذا الله دې کتاب سره ګوره خیانتونه کې ور رسول او د نبی اسلام شریعت سره چرته خیانتونه کې او بیا وی و تخونوا اماناته کو چا چې د سره امانت کې هو نو سبحان د چا په سره تا ترالا دا امانت دې د چا تر دری وګوا کدی غواړي سکر وولې دې دې غواړي سکر خورول نه چې د خور د زیاتې ری صفو وایا د دې زیاتې دی باګه صفال پاس دا د پیغمبر طریقه نه باګه دا الباز به کله کله وی کی زما فاطمه رضی الله په مدینه منوره کې اخلاو کی کنه ته فاطمه و مدک انجامي مدینه منوره کې دوه کس الله سو اګورن دې خپه وا کو دې نه شوی باګه دا کو دې نه شوی باګه دې چې اوس خبر شي کو دې ماته کی څوک دا سکار کوي باګه دا
اغي خپو وجدي په دې باندې بل جرمانه غزدي واوي نه الله قانون داري چې سارق او سارقه تو فقطعوا ايديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله دا الله وینا دا چې لاګر الله سکټ کې دې مړونګي ا کورنه خپوا نبی رسول الله دا غیب ته وي وي قسم دې په غزا دي کوم ذات چې پیغمبر را لګري کدا غلا د په دې باندې فاطمی کړو دا فاطمی باندې انجامو چې الله پاک سړی میات کړ الله پاک جنه میات کړ دا فاطمی باندې انجامو فاطمه د ټول کې کړنا زه الله پاک وي یا ایو الذین امنو لا تخونوا الله تاسو ګوره الله سره خیانت ونګه او رسول او دا الله د پیغمبر قوانین سره خیانت ونګه نن ججان صاحبان وکیلان صاحبان چې خو ته پدرو وکیل زیفا چې دا سړی ظالم دی او وکیل زیف د غلط وکالت په وجه باندې هغه ظالم د به کې مظلوم جوړږي په دې باندې دا وکیل زیف پیسې لري دا وکیل دی یو مفتی صاحب سره کینی چې ما در یو وکالت په وجه باندې ګوې کې 5000 روپۍ نه واغستې 10000 مې واغستې او ما ته پدرو چې دا سړی قاتل دی ما ته پدرو چې دا سړی ظالم دی او ما د جس سے مهدې وی چې دا مظلوم دی زماره د الله په ذات قسمی ممبر رسول باندې مې قسم وګړو چې دا پیسې دې وکیل لپاره حرام دي جسے تم تقریبا جب دئی شپینہ ملا وی دلی باگے دا پدی با نہ غدا کرن گے لکونہ پیسے واغس دے یو رز را روانہ لو بھی دی باگے دا نبی علیہ السلام تے مدینے منورے کی صحابی راگی اے نبی علیہ السلام مال بکی او ہترا کے کرا نبی علیہ السلام تے سو والی اے صحابی لو نو جوان صحابی او ایمان بکی او ہترا کے او تے سو والی او مال بھی او ہترا کے او پارم کی نا او تو مکھوالا تے قیامت پر دا چا سر چ او ہدی دی کنا تا بدوں پریشان ولا نہیں جی اڑے گران کار دے او دا سنبھالول او دا غیب یا حق پہ ذلی کول باگے دا ساری اول تا اخر باگے دا شریعت خیال سادل اڑے گران کار دے انشاءاللہ جن و پوگڑا دا دا قران جکم وینا دا دانن سما چ گوی کہ معاشرے کی پباتل طریقے سره مونږ تا سو دا کمی دا مال گٹل پیدا کو او دا کرنگے دا غیب انسان غلی کڑے دے باگے دا خاص گچ بدی کہ رشوت داخل لے انشاءاللہ دا قران مجید ایتن دی بدی بانی چ باطل مال چرے تا سو گٹ دا وانا چوی باطل مال چرین په بیبی باندې عمر لګوي باطل مال په ځان باندې ملګوي باطل مال په بچو باندې ملګوي چې دا غي نن سبا موږ تاسو وینو د مون د فن تلې د روزي نه خوان تلې دی کې نوګه یو ټیمو چې خلکو په موزو کو په موز کې ویل عزت مزه به وا د کرنګ روزه به چونی ولا خوري کې به خوان دوه واګه دا د کرنګ زکات چې به ورګ د کرنګ حج عمره به چوګړه ټول به د ګور نبی اتو بوا نن یو دور دی واګه دا د هر یو په عادت نه خوان ولې تلې ځکه چې خېټه ته سره روان دي باګه دا هغه ته پوس نشته لري هر کزان نه خپل یو عالم جوړ کړی علماء سره کوی کې ناس ته ډیره زیاته کم ده په دې غرض چې کوی کې دی خو بیا حق وي او بیا به خامخا په دې باندې عمل کول غواړي نه کینو باګه دا دې لوی د خیر ذریعہ دا علماء سره کې ناستل هغه نه حق خبري اوریدل ته کرانګي عمل کرا وصل الله جل جلاله دې په دې وسو حق خبر باندې موږ ټول ملګرو ته عمل توفیق را نصیب وګرځي سبحان الله وبحمده سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك يا ربي كريم دما چې اصول الفاظ ته قران مجید نو وي ا دې ملګرو ډیر په محبت باندې اورید اے الله دا په خپل دربار کې قبول او منظور ګرځي اے الله دې ملګرو کې د چا والدین او پاتې یو دي کدوان دي کده چا کور والدې کورونه خوین دي دي اے الله دا غټوړو د پاره د مغفرت ذریعہ وګرځي د زیرستان کارونه کې د ډاکټر سی بکورونه او پاتې وي دا دعا کې دې کوم سدري بچی درنا کې جنازه ادا کیږي اے الله کامل مغفرت نصیب وګرځي اے ربی کریم را روان ټول منازل ورته آسانو ګرځي اے ربی کریم کم دنیا کې دنه کې اعمال چې کړی دي دا ټول دنه کې په خپل دربار کې قبول او منظور وګرځي اے الله که څه کمې کو داهي داغې نه بچون کې راغلي اے الله ډیر زیات در رحم د کرم معاملې ور سره وګي ډیر وګد بیماری دی نه کړه اے الله دا بیماری اول داغې د ګناهونو د معاف کېدو ذریعہ وګرځي اے ربی کریم په دې بیماری باندې چې کوم صبر وګو ته دې صبر په بدل کې ربی کریم اعلی مقامات پر دا په جنت الفردوس کې نصیب وګرځي اے الله سو نبی ماران دي نه ستو ملګرو کې ته دې ملګرو په کورونو کې اے الله ټول ترو صحت د خپل عبادت د بار نصیب وګرځي ارم کارونه کې عالم وفات شوی دي اوس دونی به بچي جنازه ده کیږي عبد الله جی سے ری وفات دي دعا کې کې الله پاک دې کامل مغفرت نصیب وګرځي خبر دی وته الله پاک د جنت د باغچو نازیم او شان باغچو وګرځي را روان ټول منازل دی وته الله آسان وګرځي سمره د دین خدمتونه کړې دي درس او تدریس د مدرسې خدمتونه کړې دي اے الله دا ټول خدمتونه د مغفرت ذریعہ وګرځي اے الله اعلی اعلی مقامات ورته په جنت الفردوس کې نصیب وګرځي اے الله زموږ دا ټول د واغانه په خپل دربار کې قبول او منظور کړي اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم امين برحمتك يا ارحم الراحمين